د پښتنو په سیمو کې زنانو ته سیاسي او اقتصادي اختیار ورکولو کې مسلې یا خندان څه دي؟ ګورې تاسو دوه ډېر بنیادي سیزونه یاد کړل، اقتصادي او سیاسي ترقی، او په دې کې بیا ښځې کم خندان دي. ګورې ما تاسو ویل چې زمونږ په کلیزو علاقو کې ښځې چې کم دي هغه د مخ کې نه ډېر زیات اقتصادي سرګرمیانې کوي، خو چونکې دا سرګرمیانې څه دي چې د دې لپاره هغې ته په بدل کې څه آمدن براه راست هغې لاسته نه راځي، هغه یا د نارینه لاسته راځي یا دسي چې هغه کار دپاره دوی پیسې نه ورکوي، هغه کار ښځه په کور کې دن نه کوي، لکه چرګان ساتي او څاروي ساتي او په پټو کې کار کوي او دا کوي. نو دا ښځه آلري یو اقتصادي کار چې کوم دی دي کې هغه خپله سنه صحیح حصه ورکوي، خو چونکې نه د دې په خاندان د کور په سطح د دې څه دغه شته. که تاسو اوس هم د چا نارینه د پوسو کوي تاسو ښځې څه کوي او یا آسي ناستي په کور نه ښځه خو څه کار هم نه کوي، نو که بیرته تاسو لږ تفصیل واخلئ نو ښځې چې څونه کار کوي که نه، د ښځې چې کم د ورځې په حساب کې مونږ ګنډو ته وګورو نو یوه ښځه چې کم ده هغه د 12 تر 13 ګنډو پورې د هغې د ټایم مونږ وي. لکه ګوره مثال طور باندې زموږ ښځې چې کله چربانګ د مانځه سره پاسې ډېرو کلو کې هغه ولاړ شي غر ته، هغه ګډې راوړي سلاقې وزم شته، لکه د دې مونږ انکار نشو کولی. بیا چې راشي هغه بیا ناشته تیارولو، خپل مونځ اودس کولو، هغه خلک تیارولو، بیا لېږلو، بیا د کور کار نو کولو، بیا غیا کولو، پټي ته تللو، بیا خلکو له بیا ډوډۍ تیارولو، بیا چې کم دی ایون اکثر پکې داخل ګل ګنډل هم پکې، بیا کوي چرګان هم پکې ساتي، بیا غم خادیانې چې کم دی هغه زیات د ښځو د مارینې، بیا په کور کې دن نه مونږ چونکې جوائنټ فیملی ده، د خپل خواښې سخار او د لیورونو د هغوی خصمه نه کول، د هغوی خیال ساتل، که بیمار په کور کې د هغې خیال ساتل، اخیره کې خلکو ته ډوډۍ ورکول، د ټول نه اخیره کې خوراک کول، او بیا چې کم دی هغه سم لاستل. دا سیزونه اوس هم پکې ډېر وخت شي. بل په دې دوران کې اوبه راوړل، داسې ډېرې علاقې اوس هم شته چې زموږ ښځې ډېرې لرې لري ځي او د سر باندې اوبه راوړي، اوس یې دې ټول کړته مونږ نو مونږ ښځه له ډېرې عزت کار کوي. کله چې د دې اوبو دپاره مونږ پیسې بهر ورکوو نو بیا مونږ ته هغه ښکاري. کله چې مونږ د کور دپاره کم د سوزول دپاره کم لرګي یا دا راوړو، دې چې کله مونږ پیسې ورکوو نو بیا مونږ ته ښکاري، خو که ښځې په کور کې کوي نو مونږ ته هغه نه ښکاري. نو زه به دا وایم چې په اقتصادي عمل کې د ښځې غټ کردار دی، خو د دې دا نه منل چې کم دی دا یو غټ خنډ دی. او بیا د دې نه منلو چې کم دی هغه دا دي چې کم خلک چې کم دی چې د هغوی کنټریبیوشن د هغوی حصه نه دغه کیږي په یو شیز کې نه تسلیمیږي، نو هغوی ته بیا فائده نه ملاوېږي. که تاسو زموږ د ملک ډېرې پالیسۍ نه وایي، اقتصادي پالیسۍ نه وایي، نو هغه به زه وایم موږ ته جنډر بلایند وایو. داسې پالیسۍ نه چې هغه کې څه تربیتونه راځي، څه مالی امداد راځي، یا داسې څه پروګرامونه راځي، یا د روزګار څه مواقع راځي. نو چونکې د ښځو هغه رول چې کم دی د کور او د معاشري په سطح باندې څنګه چې ما مخکې وي هغه چونکې کلیئر نه دی، خلکو تسلیم کړی نه دی، نو چې کمې پالیسۍ نه راځي، کم پروګرامونه راځي، نو پاکې ښځې بیا شاته پاتې شي. او دا ګډه لیکېږي چې بس دا سړی چونکې هر څه کوي نو دا ټول شیزونه سړو ډېر بینکونه تاسو پاکستان کې ګوري، سړو دپاره ډېر ښه د قرضو پروګرام وي. د ښځو دپاره تاسو پاکستان کې داسې ناموړ پښتنو سیمه کې خاص کر داسې د قرضو پروګرام نه ښکاري، تربیتي پروګرام نه ښکاري، چا ښځو ته هنرونه ورکوي، داسې لږې پیسې ورکوي، مالي امداد چې هغه په دې باندې سخت خپل کار روزګار روان کړي، یو پېښه پرمختګ وکړي. دا غټې زموږ اقتصادي مسلې دي. بیا سیاست کې که موږ وګورو، په سیاست کې زموږ د خلکو وسم دا سوچ دی چې د ښځو په سیاست کې څه کار نشته، ځکه چې هغه وجه دغه سړو کار دی. او دا خبره زموږ ځکه دی چې ضرورت زه وایم چې نن د هغې ضرورت ډېر زیات دی. زه تاسو یم چې لکه تر 13 کالونه زه په کوم علاقو کې کار کوم، نو هغه کې اوس هم د ښځو موقع مسئلې دي. نه د ښځو د سر د اوبو راوړلو تکلیف ختم شوی دی، نه د هغوی ډاکټر چې کم دی هغوی ته مهیا شوی دی. چېرته په اکا دو کزګونو کې شته فیسیلیټیز، خو که موږ مجموعی ته ورګورو نو ښځې چې کم دی اوس هم چې کم دی د هغوی بنیادي سهولیت چې کم دی هغه هغوی ته نه دی میلاو شوی، ځکه چې کم د فیصلې اختیار چې کم میز دی هغې چا چاپېر ټول سړی ناستی چې کم فیصلې کوي، نو هغه ظاهر ته هر سړی خپل تکلیف او خپل هغه ضرورت ته مخکې کاری. دا روډ جوړ کا، اسپتال دا سوری پلونه جوړ کا، داسې زګونو کې ایون روډونه جوړ کا چې هغې کې زیاتره د سړو فائده ملاویږي. دا نه چې لکه جینکو سکول ته یو روډ جوړ شي، اسپتال ته یو روډ جوړ شي، یا د هغه هم لکه هغه د ښځو د دغه حوالې سره نه کیږي. نو چونکې هلته بیا ښځې کمی دي، ځکه چې او ښځې ګوري دا چې کم سوچ دی که نه چې ښځې به سیاست ته نه راځي. زمونږ په ملک کې اوس هم غټې غټې پولیټیکل پارټیانې چې که هغه دواړه طرف دي که مذهبي دي او که سیکولر او لیبرل دي، هغه نن هم په ډېرو علاقو کې داسې کینی او د یو بل سره معاهدې کوي چې ښځې چې کم دي دا به نه راځي ووټ به نه ورکوي. الیکشن کمیشن چې کوم دی د هغې انتظامات ته چې کوم موږ وګورو، نو هغه هم زموږ د کلچر سمون نه خوري، نو هغه هم ښځې چې کوم دي سیاسي عمل نه شاته بیرته بوتل دي. لکه په هغه کلچر کې سړو یو د سړو د ښځو یو د پولنګ سټیشن جوړول او په بازار کې جوړول دا داسې ده، او ویل څه د سړو عمله چې کوم دغه ناستی هغې مطلب دا دی چې بس دا ښځې زموږ دین راوځي دي سیاست ته. نو دا زموږ غټې مسلې دي په اقتصادي او په سیاسي عمل کې، او په دې کې سړو ته، سیاسي ادارو ته،
او اقتصادي ادارو ته او د حکومت د دوی زیاته ذمہ داری جوړیږي چې دوی په دې شی زبانه عمل وکړي ځکه چې د دې دراسه مونږ ډیر زیات پسته طرف ته روان یو. صحیح. د جینکو تعلیم چې ډیر زیات مهم دی. د جینکو تعلیم ډیر زیات مهم دی خو بیا هم د پښتنو په سیمو کې کوو کتی شي نو اکثره یا زیاتره د جینکو سکولونه د تندروانو لخوا په بمونو لوزول کیږي. تاسو څه ګڼئ؟ تاسو په فکر باندې چې حکومت لا او بیا غیر دولتي چې کومې ادارې دي د تعلیم ښه کولو لپاره څه رول لوبول پکار دي؟ بالکل. د جینکو چې کم سکولونه په مونو چاودنه کې دغه کیږي او دغه خلاف چې کم مختلف خلک کم اواز چوتي دا هم د هغه سوچ عکاسي ده. یو ریفلیکشن دی چې کم ما مخکې تاسو وی چې خلک وایي چیرې زموږ د جینکو د ښځو د تعلیم سره هیڅ تعلق نشته دی. دا چې کم دی دا د مغرب خبر دی او دا زموږ په کلتور کې نشته دی. او دا هغه په وجه یو سوچ دی چې زموږ په سوسایټي کې ډیولپ شوی دی چې هر سړی د دې خلاف دی. او بیا دا ده چې لکه اول بد قسمتۍ نه زموږ سره ادارې نه او کفر کې زموږ سره ادارې نه هغه په بمی چاودنو کې او په دې شیزونو کې هغه ټارګیټ شي او بیا موږ مزید چې کم دی هغه شر حلان نه لاړ شي. خدا خبره ده چې زموږ حکومتونه هغه وخت زویم چې بالکل راغلی دی چې زموږ حکومتونه او سړی او ادارې بس د دې خبرې د تکرار پرېږدي چې د جینکو تعلیم چې کب دی دا زموږ د کلتور حصه نه ده او دا زموږ د مذهب خلاف خبره ده. مذهب کې په صحیح معنو باندې دا بالکل د ښځو باندې فرض هم دی، په سړي فرض دی، په ښځو باندې فرض دی. او دا د حکومت ذمہ داری ده چې هغه خلکو ته تعلیمي ادارې جوړې کړي او هغه دا خبره بالکل انشور کړي، یقیني کړي چې جنکۍ هم د لکانو په شانتي تعلیمي ادارو ته لاړې شي او سبقونه ووایي. ځکه ما چې کمی شعبه یاد کړي، سماجی ترقی، معاشي اقتصادي ترقی، سیاسي ترقی، دا هله ممکن ده چې کله په معاشر کې تعلیمي زه چې د کم خلکو سره کار کوم نو زه چې د تعلیم یافته خلکو سره خبره کوم نو ماته خپله خبره کولو کې اسانۍ نه وي. ډېرې زیاتې خلکو په شاملولو کې او د هغو په رضا کولو کې ماته اسانۍ نه وي. خو چې کم خلک تعلیم یافته نه وي نو هغه خلک د ځان سره شاملول، هغه خلک د ځان سره په هغه سیزونو کې یو ځای کول، دا ډېر زیات ګران عمل دی. بیا او بیا دې کې تاسو ګورئ چې لکه که تاسو ګورئ زموږ ډېر سیزونه چې کم دي پیغامات دا موږ لیکلي صحیح ده. هغه بې تعلیم خلکو ته رسول چې کوم دی هغه کې به ډېر خنډانی. نو لکه دا چې ولې نه چې موږ دا توانایانې د داسې کارونو پر استعمال کړو چې موږ ترقی تر ته لاره اسانه کړو، نه چې داری چې خلک دي بې تعلیم وي او ته بیا زه هغه په یو خبره باندې پوه کوو او هغې ته یو خبره زده کوو. بیا نو د زده کړې په عمل کې صلاحیتونو په مخکې کولو کې د تعلیم نشوالی چې کوم دی دا یو ډېر بنیادي کردار ادا کوي. او موږ له پکار در پښتنو حال چې د دنیا چې نن د دنیا د ترقی چې کومې تقاضي دي موږ پښتانه به ورک شو، مونږ خلک به ورک شو که فرض کړو د تعلیم نور خلافت وکړو. او مونږ جینکۍ خاص کر او تعلیم یافته ښځې چې کوم دي دا مونږ مخکې نه کړې د دې دا تغه مونږ سیوانه کړو مونږ به ورک شو. څنګه چې مونږ روان یو زموږ په دنیا کې غټ خراب امیج په دې وجه دی چې مونږ چې کوم دی مونږ خلک د تعلیم خلاف یو. نو خلک هم پسې خاندي چې دا خلک چېرته روان دی، خلک بلې دنیا ته، خلک مریخ ته او سپوږمۍ ته روان دی. او مونږ له اوس پورې په دې بحث کې پراته یو چې زموږ په دا کې ښځه به تعلیم نه کوي، ښځه به دا نه کوي. نو مونږ له بس د دې بحث کې مونږ ډېر نقصان وکړو، مونږ ځان سدیانو نور شاته بوزو. بس ته اوس دونه پوره وه زما پښتانه وروڼه او خویندې چې کوم دي بس ته رایختي شي دا خبره دې ومني او د دې لپاره تګلارې په شریکه باندې وکړي. صحیح. اخیره پښتنه، تاسو په فکر د تعلیم ښه کولو لپاره لړکې د حکومت او غیر حکومتي ادارو څه رول کې دي چې په لنډه کې راته ووایي؟ ګوري د حکومت خو یو بنیادي کردار، تعلیم چې کوم دی زما په خیال باندې د دین اهم هیڅ څیز نشته دی. دا د هر حکومت اولنۍ ترجیح پکار ده. په پاکستان کې حکومت دا وایي چې موږ به د خپل بجټ کم سالانه بجټ ته د 2018 پورې به موږ 10% تر رسو. دا دغه اراده ده تر وسه پورې دا څه د پاسه 2% دی. تاسو سوچ وکړئ چې دنیا کې نن سبا خلک په علم روان دي مخکې ته او زمونږ حکومت د خپل 10% بجټ چې کم دی 2% راړي په تعلیم باندې حل کوي. او بیا په دغه 2% کې زه به ویم چې د دې د مالګې برابر په دغه 2% کې د مالګې برابر هم په جینکو نه لګي. څنګه چې د کور دننه د خلکو دا سوچ دی چې رجې د ښځې د تعلیم څه کار دی، دغه د حکومت ماخشان توجه نشته لري. ځکه چلته زیات نارینه ناستې او نارینه هغه سوچ هغه سوسایټي په هغه عمل کې بدل شوي دی. هغوی چې بس صحیح ده اوکې الکانو سړو نه به پوره شي تو دا الکانو په سړو باندې یوازې نه پوره کیږي. دا ده چې حکومت لا زما په خیال باندې اول خو بجټ سیوا کول دي. دویم دا ده چې کومې تعلیمي ادارې دي، ضروري نه ده چې غټ غټ بلډینګونه دي. پخوا موږ دا وچې پخوا روشنی سکولونه وو، د کمیونټي سکول چې کم دی، د نان فارمل ایجوکیشن سیستم داسې، چونکې زموږ شرح کمه ده او وسایل لږ دي. نو حکومت له داسې منصوبې راوړل پکار دي مخې ته چې هغه خلکو ته ووایي چې په دې طریقه باندې خرچه پیام کمه راشي
او ډیر خلک چې کم دي هغه تعلیم طرف ته راشي. او په دې کې به زه یو بنیادی خبر ده هم کوم چې اوس هم په تعلیمي شعبه کې کوم غټ غټې بلډنګونه دي، دا بلډنګونه نیمه ورځ استعمالیږي او نیمه ورځ بند پراته وي. نو په ولې نه د پکار چې حکومت په دوه شفټه کې د ایجوکیشن کې چې دا کم ادنا او اول او دا تي دا ماشومان سهار کې راځي او دا چې کم پنځم نه اخوا چې کم ماشومان دي دا د ماسپخین نه پس راځي، نو په دوه شفټه کې چې کوم کو نو څه چلو شو مونږ خپل تعلیم چې کم عمل دا مونږ په دوه مرحلو کې او په دوه فیزز کې کوم چې پیرلل روان دي. نو مونږ یو بلډینګ چې کوم دی داغي مونږ مصرف او داغي چې کوم سټاف ته عامو په بهترین طریقه باندې استعمال کو او په دنیا کې بډېر ځکونه کې دا تجربه کې ګیم څنګه چې دا نه کیږي خو د دې لپاره حکومت ته چې کوم سیس پکار دي هغه ډېر بنیادی دي. هغه د حکومت جذبه د حکومت هغه مونږ ته پولیټیکل ویل وایو کوم ځکه چې پولیټیکل ویل کنه نو هر څه ممکن دی. بیا بے انسان ته ناممکنات په نظر نه راځي او چې کله انسان سوچ نه کوي فکر نه کوي ګورې زموږ په قرآن کې دی چې کم خلک خپل حالت په خپله نه بدلی الله تعالی د هغوی حالت نه بدلی. موږ چې تر څو پورې د خپلې سیمې خلکو موږ او زموږ حکومتونه نه چې موږ خپل حالت بدلوو دا موږ له بل څوک نشو بدلولی، موږ به بدلو په شریکه. ډېر مننه د وایس اف امریکا ډیور ریډیو ټی وی سره د خبرو کولو ډېر مننه. یو جهان مننه مننه آباد اوسئ.